عزیزان و خدای گواہ دے پا دے خبرہ چھ دے اجتماع تا زپ یو نیت رازم او اغا نیت دا دے چھ یوسف علیہ السلام و سلام پا مصر کے دا خرسیدو اعلانو شو نو دنیا منڈی تمنڈی والے چھ دا شام نیو ڈیر خیستہ غلام راغلے چا اشرفے اڑے او چا پونڈو نہ اڑاؤ چا چوڑاؤ چا چو یو بڑھائی خزاؤں پا دا مجلس کے روانہ چا ورتا ہوئی چی بڑھائی تا چکے ویدا سی میں اوری دلی چی یو ڈیر خیستہ غلام خرسی گی او داغے خرید لزم ویچ دا اللہ بندی آگا خو دیر گران دے داغا خرید لکھو خلق دا اشرفو بکسو نہ روان کری تا سر چھ دی وی ما سر خو نور چھ نشتا خو دا دا تارونو یو ما شوڑا گوندے دا راسا وی پا آرام کینا واپس شو دا تارونو پا شوڑو تا تا سو آ غلام ندر کری آگے ورطوی چھ بچیا دا ماتم پتا دا چھ دا تارونو پا شوڑا سوک ما تا آغا غلام نرا کئی خو دے ڈالا کی دے دا پارا روان ایم چھ قیامت کے زوم دا یوسف پا خریدارانو کی حساب نزا پا دا غنیت دے اجتماع تر ازم چھ آجی سے مرحوم رحمہ اللہ تعالی و تبارک ما دیر دنیز دین علی دلیو او ډیر لوی عاشق د جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم نو د هغه عشاق په زمره کې کاش چې دا بنده ناچیزم خدای پاک په قیامت کې حساب زکه چې مونږ هو ټول عمر څنګه تیریږي هغه تاسو ګورئ یا زمونږ د ملک سال دی او مونږ سب غضب په دې ملک اخته یو نو آغا تاسو گوری لگی آئی کنا جی چشپا و رزم سم مصیبتوں نو سارا سار دے خدا یو جز کے کل کل شرکت پا دین یتو کو آغا و رزی وامی سڑے ہو خبر ہے اوکڑا وہ سڑے را مزیدار خبر ہے ما تیوی چی مولی سے تاسو دا مولیان خو مسلیم دیرے کوئی ہو کسی می سے ڈیرے کہ وہی خوئے زمام یو مسئلہ واو ہے وی دا قیامت پا ورز با پا یو سڑی حکموشی چی دا سڑے جہنم تبوز ہے نو چی سنگا ور تا حکم واو رو لیشی چی جہنم تبوز ہے نو دا سڑے با منڈکی چی منڈکی نو اللہ تعالیٰ بوئی را واپسی کی دا منڈے والے ہو والا چرا واپسی کی چی منڈا والی وحی اور تب وہ یا اللہ پا دنیا کی مستاد حکم یو فرمان بجا نہ دے رہا اوڑے تول عمر میں استاد حکم نا فرمانی کرے دا نو دا آخری حکم خودی چی اومنم چلک پا منڈا لار نوے اللہ تعالیٰ بوئی چی زی جنت تے بوزی تاسو خیال رہ گئی عزیزانو قیامت کے با بانا جوڑی گی بانا کا معاملہ پا قیامت کی دا عدل او دے انصاف شورو شوا نو یو کس با جنت تلار نش زکا دا عدل او دے انصاف تقاضا دادا چی تا چا محنت کرے یو مزدور کریش قیامت کے با معاملہ دا رحم او دا کرم کی رحم او کرم دا مانا چی یوانی کی دی کڑی یو پا لس یو پا وسوا یو پا زر یو پا لک یو پا کروڑ تاسو خیال را گئی چی نو معاملہ دا کرم بینو علا با مونگ دا جنت تقاضا کو او جنت تبزو او کا معاملہ دا عدل شورو شوا نو عزیزانو دا سومر منزوناو نیکی چی مونگ کو پا 24 گھنٹو کی چی داو خاطرہ جمع کئی نو چشپیتا تیا کالا چا عبادت کرے نو داغے نہ شپگ میاشتے نہ جوڑی شپگ میاشتے
نو دشپگ میاش تو پا محنت با تا جنت غواری تا خوشپگ میاش تے نوکری اوکا حلالا کتا پے دشپگو کٹو کوٹا جوڑا کرم پا دے مخمی تو کا ہاں آسے خو پشپگ میاش تے نا پشپگ رزی کم بنگلہ آغستے شے سٹو غکے راغے پا پاکستان تو غکے پیا ورس تیری گی دا دے بزرگانو دا اولیاؤ دا دے نیکانو پا دے اقوالم دا ایمان مضبوطی دا دنیا پا تماشا چی سوک نازی گی دا دنیا پا تماشا چی سوک نازی گی دا خونن یہ تماشا دا سبان دا لا واحد نظام او واحد بازار دا اولیاء دے چاغیل خزان نشتا اغیل زوال نشتا واحد نظام دا اولیاء دے دا بزرگان رحمان بابا وی چی دا دنیا پا احمقان دا آبادا دانا نکا پا دنیا باندے غرز پا ساحل کشتے دہی چانے ڈوبی گی کسوک نکا پا دریاب باندے غرز دا احمقان اللہ والا چی دی داغی بازار ہمیشہ کرے زما عزیزان قرآن کریم پا ذریعہ دا وحی راغلے دے جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وحی پدرے قسمہ دا یو وحی فطری دا یو وحی ایجادی دا او یو وحی عرفانی دا دا وحی درے قسمہ بیا وحی پا لغت کی القاء السریع دیرا زر القا کے دل سڑیتا داد وحی لغوی مانا بیا وحی اصطلاحی فطری او ایجادی او عرفانی اس فطری او ایجادی باندے باس نہ کہو خبر بیا اگ دی گی وحی کی یو قسم وحی عرفانی دے وحی عرفانی دے توائی چا اللہ والو تا وقتن فوقتن پزڑ کی القا کی امام فخر الدین رازی رحمت اللہ علیہ دیر لوئی مفسر دے دا قرآن اگا تقریر کولو او پا تقریر کی ورطا یو سڑے را پاسے دے ورطا سیب خبر آورا دا جنت باس کئے زما خپل کور دمرا خیستا دے چی پسلو جنتو انور کو دا حرو باس کئے زما خپل خزا دا سے دے چی پل لکو حرو انور کو نہ جنت پکار دے او نہ حوری پکار دے او نو غلمانان پکار یو ٹکے غوارم کدی پوس کی وی خورا سرا وعداؤ کا او کدی پوس کی نی نو پارام کی نا جنتو نو دا پارا زی ایمان نرو وی چا خبر وی پا خدای مینیم کا خدای را تزان خی خو مسلمانے گم کنی واللہ کے مسلمان شو اس امام فخر الدین رازی نے کے سوچ کے چی ہے بار الہ دا شیخ و زمان پا وس کے ندے چیزو استاتوے مچی دا تزانو خواہ نو امام فخر الدین رازی فرمائی چی ما تا پزڑ کے القاو شوا القارا تا شوا چی او آیا ورتا چی تا مسلمان شنو خدا بتا تزان خی
امام فخر الدین رازی ورتوی چې ما ورتوی چې بس ته مسلمان شه خدای به درته ځان خی هغه ورته لیکلی رات منبر د پاسه د امام فخر الدین رازی نه لیکلی واغست چې لیکلی واغست چې شپراله دا سړی مړ شو. امام فخر الدین رازی فرمایي چې خدایا ما تا خود تا پزڑ کے القا کرے واو مالی کلی ورکے وستا ورتزانو نخود زخو دے سڑی تا بے وعدیش تول اشپے پا جڑا تیرا کا دے سار کے والا خوب ورا گئے سگوری چی ہو خیستا باغ دے ہو تخت پا کی پروت دے ہو دا سڑے پہ ناس دے وی چی ما اولی دون زستر کی میٹی ٹی کی چی دا خود مغا سڑے دے چی ما ور سر وعدہ کرے ہو وی راتے وی چی یا شیخ تعال لا تخف رضا یرے گما وی ما ور تل کی شرمنده ایم درتا او ادا پورا نشوا وی راته وی فخ امام فخر الدین زما دی د خدای په ذات قسمی چې د کم شی وعده دی را سره کړی و په مغه شی خدای خوشحال کړ دا وحی عرفانی دا چې اولیاء الله او تکی تاسو خیال راغی عزیزانو مولانا تنویر رحمت اللہ علیہ ڈیر لوئی سڑے ہو ڈیر لوئی سڑے دے ہندوستان زمک بدا سے خلق پیدا کئی جر حضرت تنویر رحمت اللہ علیہ فرمائی چے یو بزرگ لیو سڑے را گئے ورتے ہوئے چی سیب دا میں شوق دے چی دا دا قبر حال بزد سنگا معلوم کر اوے دا خواسانا خبر دا آسان سورج پس کا زمر شما نو قلم و کاغذ ما سر پا قبر کی کیدا او درے ورز پس راشا چلان دے سپ ما تیری اب ہمیں در تلی کلی پاس بپراتے دا سو خیال را گئے آسے وی اما زمونگ دا ملک ساجی بغندے دے دا سے زن بزرگان پا کرا پاسی وی دا تصوف چی دے دا چی دے حجت ندے اپلانے دا سے چی تاسو تکل سخت خبر کم زمان خلافم یہی تاسو دا پا تاسو پوئے گم خوزر زیاد لرائی چی دا صوفیاؤ دا نیکانو خواب کے پاس آن گنم ز نمی دا چانا علم زیاد تے نہ نسبی شرافت لرم نہ اقتدار لرم نہ جیگیر لرم نہ دولت لرم ایت نہ لرم یو شے پا فخر سراویم چی چرتا میں نیک او بزرگ او ری دلی دینو زان میں ور رسول دے او دعا میں تیاغست دے دا غرغشتو مولانا سے اغا انسانو چی چاہتا پا جوند خدای ویلیو چی نصیر الدین تمام گناہونا میں در تا ماف پا غرغشتو مولانا سے اغا سرے اخیری ملاقات لورلم او ورطا میوی جی دا مرگ جوند سپتا نلگی دعا راتا ہوکا نو دا گوتا ادا سے پا تکانو لم دکلا زما دے خلکی ہو والا ما تیل زا پا دے خلینا دے خدای دیر کار والا او تب پیار چوے او تا تب چوک چنی شیوے لے نو دعا گانے میں دار چاگستی ازا کوئی بادشاہی دو فقیرانو پا دعا شی دا رحمان کلا بادشاہ کلا فقیر بادشاہیم دا گدایانو پا دعا کی مقام تم سڑے دا گدایانو پا دعا رسی نو زخپلا فقیر ہیں دا لگی ڈیرے گڑی وڑی چی ویم غصر آشی غصر آشی چی دروغ موائی دین فروش مجوڑے گئی اسلام فروش مجوڑے گئی دا حلال او دا حرام و تمیز ہو گئی یو شیستا مذب حرام گنی اگے تلاس منی سا اگے تنیز دے مورزا یو سڑے چی دے اسلام او دا دین دشمنی اگے تا درے تبلیغ اسلام ویلی دی درے تبلیغ من را من کو منکرن فل یغیر ہو بیدی ہی فَإِن لَمْ يَسْتَطِعْ بِلِسَانِهِ وَإِن لَمْ يَسْتَطِعْ بِقَلْبِهِ فَذَلِكَ أَضْعَفُ الْإِيمَانِ
بی دینا او گمراہ او دا خدای نباغی او سرکش او گوری پلاسی اونی سا پلاسی نشینی وی پا جب آور تا ہوایا پا جب آور سر نشوی لے پا زلکی ور سر قطع تعلق کا مخ پا کپن کے مگو زتا ستا ایمانی ویم زخار کے اسیگم او خار چی دے اگا توبہ می دی مرتبان دے ار گن بلا پکی خانان پکی دی نوابان پکی دی زن دا چا جنازے کوم داغ سڑی جنازے لزم چی پوئشم چی دا پاکو نیک غاٹ سنڈا مڑی زان نا جانا کر زان نہ جانے الگا پلانے مر دے پلانی خان مر دے زیاد با پلانی خان زما جنازے نہ ناراضی کا نا چ پلانی خان زم اور بزرگانو بی دین سڑے چپ کم قبر ولاڑی پاگا قبر رحمت نہ وری ٹھیک دا کافر چپ کم قبر ولاڑی پاگا قبر رحمت نہ وری دغه وجہ دا چی مسلمان چرتا خخیگی التب کوشش کہ چی بی دین او کافر چرتا ولاڑ دی زکہ دا مسلمان دا دفن پا وقت کی پاگا رحمت وری ز چی مرشم او دغا غٹ سری زما پا جنازہ ولاڑی رحمت بم نرا وری گی او چی دوی رانا لار شی دوزخ میم زیدے درک شخ پل کار کر مری لبا نرازی مرازا وادلا با مرازی مرازا مرے جوندے خودی تو وی نو الحب فی اللہ والبغض فی اللہ باندے با عمل رانش کتو ہے چی مرے جوندے دے کلی کل ولیدہ نو الحب فی اللہ والبغض فی اللہ باندے عمل رانش مینہ بم خدای دا پارکے مرے بم خدای دا پارکے جوندے بم خدای دا پارکے چالا بزیم دا اللہ دا پارا چالا بنزیم دا اللہ دا پارا زمان پا دے خبر پوچھو زیبم چالا دا اللہ دا پارا زمان خار کے اگر رضیو خان مڑو خیر اس مونگ پہ ولاڑی صاحب یو لگیا دے اللہ لا الہ الا اللہ اللہ جو خان دادی سپیک مت اور بچو الحمدللہ رب العالمین سوک چے گورے تبارک الذی شروع کرے دا سوک چے گورے قران راغ سے الک چکا ہے نسکے تبارک الذی تاسو دے جمعے پشپا تبارک الذی وائے تبارک الذی پیغمبر ویلی دی چه تبارک اللذی با اغا سڑی پا قبر سوکی دار ولاری چه کم سڑے عرش پا ادکی گی او پا خپل اولولی زمان پا دی خبر اپو اے گئی پا خپل اولولی او بیا ادشی نو دا سڑے چه مرشی تر قیامت پوری با تبارک اللذی دا دا پا قبر سوکی دار ولاری چ عذاب راضی نو دے بے دفع کئی لاندے بے نفری پا قبر ورت تبارک الذی ہوا ہے کن او اے بزرگانو صاحبانو ان تستغفر لهم سبعین مرہ دا چاہتا خدای ویلی چاہتے ویلی جناب رسول اللہ تا اللہ فرمائل چھے پیغمبرہ سوک چھے پا دنیا کی ستاپ مخ کی سر نگولنش چاچے پا دنیا کی دا خدای خدای اوستا پیغمبری اون منلا پخپل ذات میں دی قسم وی کتاویا کرتیم دا پارا بخنو وارنو پری بین دما اویا کرا پایت کرسی لوٹے دم کو دا مڑی سپیگ موتے اور واچو دیو پا قبر والارم خلق و آوازو کو ویلٹولو آئی چی دا خسڑ اگا چوکو داغ کنزل بچو ستا پا ایمان کے دا سے نعوذ باللہ ستا مذہب دا سے اسلام چی دے دا ڈکوسلی دی قرآن ناول دے دا پیغمبر حدیث دے یہودو ڈکوسلی دی دا الفاظ داغ پا قبر آوازو شو ٹولو آئی چی دا دیر خسڑے ہو زا پیرا پاسی دا مال خبر آو رہی
خاک شو ویلے آو مالو سے قبر پرانی زئی کدے پا سلور بولی نو نمانا دا گیرا کلک لات پہ ولاری ہے یو دیلان دے پا سلور بول دے خرطمو آئے چڈا ٹول خسڑے خسڑے با آگا چاہتا ہوئے چی چاہ دا خسڑی توب کارو نکی پجون دے اللہ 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 دا توفیق چی چاہ لخدے ور کری ایو بزرگ خدا تا وے یا اللہ زمانہ اوچاو دو پا اللہ اللہ ویلو باندے او تا یو رزی منی وی چے زمان بندہ زدائے ما نو آواز ور تاو شو چی گفت آ اللہ ہے تو لبیک ماست گفت آ اللہ ہے تو لبیک ماست وی نیاز و شور و دردت پے کے ماست او بزرگا دستا اللہ اللہ چی دے دا زمان لبائک دے پخپل ذات قسم کا زمان توفیق نوے نستا جبی با اللہ سنگا وے لے تچی اللہ لفظ وے نشپاڑ سنی دا ایمان گنا چیز در تا حاضر ولار ایمان چا جبی تا چی دا اللہ ویلو توفیق اللہ ور کی آدھ شپاڑ سنی دا ایمان گنی چی اللہ ما تا حاضر دے نو کم سڑی جون چی دا سی تیری چی پا زندگی کی دا اللہ ویلو توفیق خدا پاک نہیں ور کرے او سغم مردار شنو سیبا منگا وائی چی ٹولو آئے چی دا خسڑے ہو دعا ور تاو کیا تا سوش نگر گن دعا ور تاو کیا چی خدا پاکی بیخ بنیاد و باسی مونگ سکار دے مونگ رو را ما تا سوگراشی وی دوارا تکویم لار لندوا لار لار لندوا مونگ زان باندی لا پوی نیو چی کم گڑنگ کے بپراتی استا تا صدوا گانی لار لندوا ماما دا دعا اہلیت زان کے پیدا کینو علا با دعا بل تا دعا کینو اول بدا اللہم اغفر لنا ولہو اللہم اغفر لنا ولہو ولی جمیع المومنین والمومنات خدا اول ماو بخی چی تاو بخی نو اہلیت دا دعا خدر کی پیداشی نو علبتا بلتا تستا پاک کی دعا قبلی گی چی تخپلا نہیں بخلے شوہنو تبا بلتا ہو بخی خفت را خفت کہے کنت بیدار نظم عزیزانو بزرگان اولیاء اللہ دیر لوئی خلق علماء دا دیر لوئے خلق پجون زما دے یاد زما ستر گلی دلی مانا دا قبر تپو سکو کی دا قبر ما میلے ما پستر گلی دلی دی ما تا خوب آسے خوب گورے ما پستر گلی دلی پستر کو درے سوا کالا پس یو بزرگ پا قبر کی مالی دلے درے سوا کالا قبر جوڑے دا او لحد سوریش لاندی ور کشما دا شویکڑے خامتا کپنے دے او دمرا دمرا زلفی دی او سپین گیرے دا سپین دیر او تور کم اگل کارانو تمیوی زما دا لاس اخپا دا سی اونی سی زلاس وروڑ ما ماتے ان کو کی ہوئی چی کدرے پکڑ نہ لگے ویدہ مڑے دی انہی نیسی مال کنی وہ میں دیکھو میرا ڈچوا ہے لاس میں ورنہ ایسا پدے مخ میں والا لاسو والو زمونگ مخصش ہے پدے گیرے میں والا لاسو والو تابیل ریخم دی پدے ویختوں میں والا لاسو والو تابیل ریخم دی کپن باندے میں ورطا لاسو والو شوکڑے خامتا تابیل اس چاد دوبی نروڑے دی او درے سواو پینزل لسکالے اوشو چی مردے او دا ما چلی دلے دے دی ویشت کالو دا مالی دلی امر خلق زیارت کا پس لمرگا چی بازار وی پو مزار دا درویشانو دا جنت دا باغ گلو نبا دی ہیر شی کدی اولی دو گلزار دا درویشان پارچا چی دا غزب لندہ کی خخا خطا ندرومی گزار دا درویشان
ورشه الپوره په سواد کې تپوس وکي پال پوره کې دال پوره افس صاحب یو خپل مرید نه خپش او داسې خپش چې بالکل بر لمبه کې ده ویل اور وهل اسکور شي چې بیر تزرغون نش په جون په اور لګي دا کرامت ہو دا سو خیال را گیا نظم عزیزان ما دا سیم لی دلی دی اتلا سورج پسی یو مڑے رویستو مال مکا وی گو رہے ویلنا چی راوی ویستو پاس ور تزو الارم چی می اولی دا دا دلیش تی عمر لرمان دا لحد نرواتا او دری دری انچائی ویخت پی والارم دا مالی دی یو راوستو کلی تے اوڑو کلی تا دا سی آواز راوات دا عزیزانو انگریزانو قبر کے دابا کی گی دابا کی گی اغی دا ہیڈ فونونا قبر کے کیر کو او تارون اے بار راوست چے بار تارون راوست ہیڈ فون اے غوگونو تولا گولو مڑے خخ کو خلق تلاڑا چه اینا دا سوال جواب وقت راغه چا چه ایڈ فون وقت تلغوله دا غیب پا وقت که دا سی آواز راغه چه ٹول زی پزی حلاق انگریزانو دا کوششم کرد دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ السلام دا جسد اطہر دا ویستو کوشش کرد انگریزان ورطال تڑی رو نور الدین زنگی کی ساو گو رہے دا علماؤ نا تپوسو کے ورطڑی رو اور اسی دا پاتا خادا کے شریف مکہ تا پیغمبر پا خوب کے ورا گئے ویراشی دائیو دو خبیسان دیو باسی میں درنا چار آگئے سڑی گرفتار کرا پتا خانہ کے ورا گئے قدمین مبارک در رسول اللہ سب کرا تاسو خیال را گئے صرف دمرا دا چی یو معاملہ دا قال دا او یو معاملہ دا حال دا مونگ پا حال پوئی گو پا قال لیکن پا حال نہ پوئی گو حال دا پارا محنت پکاری کوشش پکاری صاحب حال با علا جوڑے وی گر تو سنگ خارا مرمر شوی چوب صاحب دل رسی گوہر شوی اہل دلو تا بنیس دے کی گی نوالا با ملغل رکی گی چا اہل دلو تا نئی نیس دے شوی ملغل رکی گی دیکھو گو رہی اہل دل بیاد سڑی اپریشن کئی اپریشن کے مولانا تنویر رحمت اللہ علیہ یو مریدو پہ کواٹ کی ما تقریر کولو دشپے میں حضرت تنویر رحمت اللہ علیہ نم واغستو سارا غرا غی زما خلے سب کڑا وی تا زما دا معشوقی نم بیگا غستے دے مال قصہ صدا ویلز پلاور کالج کے پرنسپلو دا مولانا مریدو خط میں ورولے گلو چیز ملاقات تا درزم وی راتے جوابو کچھ آ جاؤ چی ورالم راتے وی چی زما عدد داو چی خبری بمی ڈیرے کولی خبری بمی چکول چاکی سا عددتی اس دلتا یو سڑے ما تر آغاڑی واتنو علک ادا سکے خدای بند سسو چوکا سس نسکے کمال دائی چی کم قسم کمے سڑی کیوی نو داغے علاج دغا عادتو دا جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سڑے براغے جی دا سے نسخراتاو خیر چیزا پی جنت تلاش اگر تبی اوکت الحکیم چی دکی دا کمے دے اکمے بے ورتو خودو اور تیل چے پدے قائم اس منز سستی بوا دے منز بے ورتو زکاة سستی بوا زکاة بے ورتو نفل سستی بوا نفل بے ورتو دا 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 تو حضرت تھانوی کی وے زما عدد داو چے ما خبر دے رکھو لگیا بو وے چا گئے ہو جی صاحب وے یہاں بیٹھ جاؤ لیکن بات نہیں کرو گے چپ وی کینا سا لس ورزی تیری پلسم ورز حضرت سر زیوزگارو پا خانقا کی
وے ذرا پاس دم چی حضرت اگر اجازت ہو تو میں یہاں بیٹھ جاؤں. آغا ورتدا سے وقت ویل میں نے جو تمہیں کہا تھا کہ بیٹھ جاؤ بات نہیں کرو گے نکل جاؤ. مولانا تھانوی چی اچات ہوئی چی نکل جاؤ ابھی ساری دیشی روان ویچی پیزار طرح سے دم رہتے ویچی جلدی کرو نکل جاؤ خانقاہ سے. دا ایمان بم پیدا کیا دے روجہ کے ماتے او خان راہ گئے وی جی روجے راتا ڈاکٹر ویلی چی منی سا مال والی ویل طبیعت میں کمزور ہے کمزور ہے کی مال پاسا پاسا وینا جی مسئلے تا پس کو مال پاسا پاسا در پہ طبیعت تے کمزور ہے کمزور ہے بس اچھت پاسی روح ہے پس سبار آگے ماتا ہوئی تا خوزما دیر دا غوکر مال بیا بیز دیر آنشی مال مونگ سنگ گئی غریب را گئی جی روجہ ماتا کما دا سی لرزی گئی موزر رجوع لدی چل جول کری غور سندارا مولی سے روجہ ماتا آو جس تاس رنگم خنده دی دیر خرابی ہے بیا بس بیا بے اونی سے خیر دے جمی کی بین جمی کی بین کتر جمی دا بد زناور مر شو دا مردار شو بیا بس چاکتا وہی ہے کوئی تخت کے بنانے میں کوئی تختہ پہ ہے نہلانے میں کہیں زینت میں مست ہے دلہن کہیں میت کا سل رہا ہے کفن کوئی ظالم ہے اور کوئی مظلوم کوئی آقا ہے اور کوئی محکوم. ایمان امتحانی دے وقت غٹ و غریب در تراغ ہے دے وقت استاد ایمان امتحان تاسو خیال رہا سوچ کو دے وقت کے دے ایمان امتحانی قاضی ابو یوسف تا بادشاہ را گئے اور تل جا یا شیخ حلق غرق بادشاہ اس مونگ لے چی بادشاہ اوہ ازی اولک چی مال راشی لکہ دے اسلام چگی ہوئی کر دوم را دروغ جنو بیمان پا دے لس کالا دے پاکستان پا تاریخ کیا نہیں لیتا ہے دوم را دروغ جن اسلام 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 زبان پہ دین کا ہے غل اور سر میں کفر کا سودا چھپائے جا رہے ہیں آج کل بت آستینوں میں. کہاں اسلام تیری اٹھ گئی وطن سے غیرت بٹھایا کفر کو لا کر نبی کے ہم نشینوں. اب بلش پیتا اس تقریر ہو رہے اسمبلی میں والی ماتا کا زکم ماتا کا چی شریعت بل ور تپرو تو نی منظور ہو لو معلومی گی دا چی شریعت بل دا دا ایجاد ہو او کنو شریعت بل دا چا ایجاد ہو دا ایجاد ہو نو چی سملی دی ما تکا او اگے شریعت بل نو منظور کرے نو اس خل ملک ٹول ستا پلاس کے دے کر اس بستا ایمانو گرو چی تی منظور ہے کنے منظور ما بدے خبر پوئے گئی دے خبر کا پوئے گئی ماما پتہ نہ لگی عزیزان قاضی ابو یوسف تا بادشاہ ہوئی حلق تو جاماتو فی نہار رمضان دروجی پمیاش کے میں بی بی سر ہم بستری اکڑا غرق شو اگا ورتوی علائکا انتسوما شہرین متتابعین دو میاشت بفر لپسی روجینی سے علائکا آمنا و صدقنا لارو انور قاضیان ورتوی لا خطیبان ورتوی فقد اخطأت یا شیخ فی هذه المسئلہ خطا نشوی ماما پدے کفارہ کے خود ترتیب دے اول تحریر در قبی دے بیا دو میاشت روجی دی بیا اطعام ستین مسکینہ دے نتا مریا زادولو نویلو دے منز نہ دے فتوہ ورکا
قاضی ابو یوسف ورته وای چې ما ټیک فتوا ورکا آخو بادشاہ دے زرگون مریون ور سردی کہ اس میں ورتویلے چی علی کا تحریر و رقبہ مرائے آزاد کا نو پدی ٹولا روجہ کی یو روجم ننی وارا ورز بے یو مرائے آزاد دولے چی سیخوا خواہ وابی نا بادشاہ لدہ سی فتوہ ورکا چی دملا ڈکے مات شی چی دے پہ اسلام کی بیادا سی ہونی کی مالدار لبہ دہ سی فتوہ ورکا ہے منگ دہ سیم کڑی دی مالدار خزل طلاق ور کرے دے درے طلاقا یو دعا درے غریب درے طلاق ور کی بیڑا تبادا حلالہ بکئی حلالہ پی جنے بل سڑی تب نکاح کی گی او بیا طلاق ہی او لو اعلان جا مالدار راغ ہے جی کار دے شیر بس خان نہ خدا بخیر دا سے دائرہ چولے ویددی سے نم دے دار الحرب ہوا ہے دار الحرب خز دلتا ادرو لے دا او اگے تیویلی دی چ خدا تکنزلے ہوگا اے مرتدہ کڑے دا چاہے مرتدہ کڑے دا بیا دا کرخی لے رہے اس دا نو ملحق شو پا دار الحرب پوری بیا رئیس دے دا او کلمہ پیویلی مسلمانہ کری دا او بیا بیگال ورطا نکاح تر لے دا او دا دے علماء اونا تا پوسو کئی چی کم سڑے خزا مرتدہ شو ملحق پا دار الحرب پوری شی او اگا بیا راشی التا دا حلالی ضرورت نہیں دا ہی لے ورطا دلتا جورا کر دلتا مونگا وکی دا یو سڑے ما تر آگے وی جی ان کو کی ماتا ہوئی چھے سمجھ بھی نہیں پائی منو تے رنو ایک دو تین کہہ دیتے ہیں مال بتا تا کم خراب سرکاری بزرگ تلاڑو پدے پہ خبر کے نن بیان روغنائے ورتوئی پراٹھی ہوندی دی روغنائے پی جنے بولتا شکا کنا نن بیان نہیں شلتا روغنائے سے پدے اڑو کے وڑی واغگی کنا آروغنائے منس کے الوا لاندے باندے السلام علیکم کیا حال ہے جی خیریت ہے طبیعت ٹھیک ہے اور خیر ہے یو رضی لاڑو کو بلا رضی بیا روغنائے یوڑے یار جی گل ہے ہاں فرماؤ بس سمجھ نہیں پائی تیرا انو کہہ دیتے کہ ایک دو تین نورتا چھوئی وہی چھے گل نو گول مگول رکسی ہیں کسے نو کہہ نہیں کسے نو کہہ نہیں تے کل تو ذرا وط آمی تے الوا بھی ذرا نہ لے آمی نا بچے نو شوق ہے کل وط آمی سبا چی بیار آگے ورتوئی چی بیگال ورشا خزے توایا چی تنے منو قبول کی تو ہے اب وہی چی ہاں نو تو ورتوئی چی منے بھی تنو قبول کی تو ہے تا ما قبول اکڑے او ستا قبول کن وی نکاب اوشی او بس نور چاہتے وی غاگ مکاوا پافتا کی او ظل نم داسی زر آزا مونگا مغلزی حتی تن کے حزاو جن غیرا مسلک حنفی مونگ دننبئی پروغنو او دالوائی پا دم رغن دے الوا باندے مسلک حنفی او ایمانو نپری ہیں تاسو خیال را گئی اوس قرآن گو رہے دا بزرگان کوئی گی چی دا غریب او دا سرمایہ دار عبس و تولا ان جا اہل اعما دا ولی ہوئے لیشی ولی زکا چی پیغمبر علتا زلکی خیال داو چی دا مالدار خلق را گلی دی گورے کہ مسلمانان شی عبداللہ ابن ام مکتوم رندو تپوس لراغے نو طبیعت قدرے کہ خم تراغے نو عبس و تولا اور تراغے ماما پارام کینے خدا دے رحم کئی او بگو رہی دا قیامت پورزے
او بگوری د قیامت پور دی چلو لو ڈلی بد چا جہنم تروانی وی عالم بزرگ اولیاء اللہ داستا سمخ کے پدے خاور لاندے چے پروتے زما پکلونو ور سر تعلق ہوا سے تپات شویدا پکلونو پ زندگی کے بادشاہانو تم چرے ٹیٹا خبر نہ وا کر دازے چے دے خاورم قدر کو او دا خاور پسترگو کے واچوم نو دین خد وئی بما تبلغ کارنے شی دا دے لویا وجہ داوا چھ بادشاہان بیم دا گریوان ننیو او چرے ورطا ٹیٹا خبران ہو تاسو خیال راگی دا جرت بزان کے پیدا کوئے افضل الجہاد کلمت حق عند سلطان جائر لوی جہاد دا دے چھ یو جابر او دیو ظالم حکمران پمخ کے یو حق خبر ہو کی یو ستاسو دوا پکار دا ددی فقیرانو د خاورو ددی گردی برکت تے چ پسلویخ کال د پاکستان کے ما سلویخ منٹم د پاکستان حکومت نلے منلے نی ممبر منم نی صدر منم نی لال کرتائی منم دا کو سڈب ممبران دے سملو چی اگو رائی ورشی چوک بگڑی چرائی او چوک بناستی اگر رضی او ناسو سگرن من کو پسار پویم نشو بس لڑے کو ملتام پنزوست لکا روپائی والے وی ستاسو خیٹے دے چرگانو قبرستانو و اخرجت الارض اسقالها قیامت پورز بستاسو خیٹی چرگان بار را غرزائی ہم کو تو میسر نہیں مٹی کا دیا بھی اور گر پیر کا بجلی اور چراغوں سے ہے روشن ما تا خود دخاور تولی ڈیو نہیں اور ستا پکور کے دی جنگنیٹری لگی دلی پا ما دی لوٹ شیڈنگی لس لس گھنٹے دیرا باندی بجلی باندی اور دخان پکور کے دی جنگنیٹری لگی دلی ولی تا دا کمی مور زوی ولی چی تکا تکا دی کم پکوڑای دی کیدم اور وقی دی سپوتا وای کزما لاس کے زور راغو زما لاس کے او پا دے پاکستان کی میں 2 کروڑا کے من اکڑا او دا دوی غوخی میں پسپو و نقواری نو زبان ساری زوئی نی سپو تا بے غوخی آئی 2 کروڑا با مرداروں علا با دا 8 کروڑا دا ساری زامن کی کنی واللہ کے دا ساری زامن کی او بے کی دا تناسخ مسئلہ دا سیبا د ہندوانو مذہب دار ہے کہ دا روح چ سڑی نہ اوزی نو کا خسڑی پ بل خسڑی کی نہ اوزی او کا خراب سڑی پ سپی کی نہ اوزی زمون روحونه چ اوزی سے کلا پ سپی کی نہ اوزی کلا پ خر کی نہ اوزی کلا پ کچر کی نہ کلا پ خنزیل کی نہ اوزی پ مونگا کا تندر نازل دا زمون دلاس خدایم پرے خیر رسولم پرے خیر خدا او رسول سره د رابطہ او تعلق او قسم پا خدای دے بادشاہان بستا پا در کی دخاو رو گندی پراتی دخاو رو بادشاہی چشے بادشاہان سے خانان و نوابان سے وی دیار در با پا ہزار درمان ورنکمان آشنائی با دی پا این و آن ورنکمان کئی او ظلم دی زلف پلاس کے اوزی یو ویخت بدی پدرس جہان ورنکما کہ یو ظلم لاستا پا بوسا پرشی دانی آمد بد جنت پا خوان ورنکما سو نوی نمستا سترگی کا خدا کان دی عزرائیل لب ترہ غیزان ورنکما ما شقید عاشقان و دینی مان دی ما شقید عاشقان و دین ایمان دے زب چالا رخ پل دین ایمان ورنک مان پر رحمان داستا دے شنڈو جام حرام دے
سو دخپلو وینو جام تاوان ورنکما. دیار در ورشی دا دیار در تپوس حضرت صوبان نو کئی. صوبان عاشق دے دے جناب محمد رسول اللہ, ٹول اور دے جناب رسول اللہ انلی دنو پہ جڑائے اور استے رکھ ما خامی چی ولی دنو بیائیم جڑل ورتے وے صوبان اوس خودی ولی دم دا اللہ بندنو اوس ولی جاڑے ورتے وے یا رسول اللہ پہ قیامت کے کز جنت تلاڑ ماں نو تب چر تب جنت کی پلوی عمر تبو کے ناستے. یا رسول اللہ دا سی جنت بز سکم چی چر تب کی تانوی نما. جنت خبر استا دلی دو کا قرآن را گئے مَيُّدْوِ اللَّهَ وَالرَّسُولَ فَأُولَئِكَ مَعَ الَّذِينَ أَنْعَمَ اللَّهُ عَلَيْهِمْ مِنَ النَّبِيِّينَ وَالصِّدِّيقِينَ وَالشُّهَدَاءِ وَالصَّالِحِينَ. اے پیغمبر صوبان تا ہوا یا چپ دنیا کی دی چا سرا مینا و پچا مائن یہ نو پا جنت کی بم دسر وے دا عشق زما عزیزان عشق یو درد دے چد چا پڑ کے پیدا شا ورشای ابو ہریرہ نہ دا درد تپو سکے لس ورد شوی وی لس ورد روٹائی نہ وفڑ ابو ہریرہ ہوگے وہ یا رسول اللہ پخدے میں دی قسم وی چٹولا ورز میں تمنا داوی چستر گمستا چہرہ انور تکتلے او پزل مستا حدیث لکلے کی دلے واللہ کنے میں در اٹھائی پرواشتا او ند لگے او ند تندے او ند ناستے او ند ملاستے شوق میں دادے چستر گمتا تکتلے او پزر مستا حدیث لکلے کی دلے. ابو ہریرہ بلال نا اے بلالا سامل کے دخد بند چکل از جنت تلار شم نستاد پڑو کشار مان مخکم پ جنت کے روانی تاو شاک نی مونگ دغت نی یو سڑے اور اٹھائے بورتا تیار رس دری ورز پھر اٹھائے بنسو دے انتیان دے پار دری ورز چھے بنسو نو لارو دی یو یہودی پا دروازہ کے سوال روٹائے اے یہودی سلو روٹائے ورکڑے دا غصپے ورپا سیر غپا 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 دے یو روٹائے ورواشولے چھے غاغو خوڑا بلے بیا غپا پیا بلے ورواشولے چھے غوڑا بیا غپا پیا سلو روڑا روٹائے ورواشولے بیا سپی غپا پیا اور تیل کور دے وران شخو مالک تی دریر سلور اٹھائی راکڑی وادی واہ کھوڑی نو اس والی غاتی اس پی اور تیل کور ستا وران شا تی روٹھائی مالک در کولا نو داغی عبادت تی کولو او چی امتیان دا پارا در بانی دریر از روٹھائی بند شنو رالی دا خدای دشمن تو کسا کی دی سوالو کو غردی یہودی سپیما کدلوگی مرشم پا دی دروازہ کی واللہ کبلی دروازے تلاش نن دا سود دا زکات پیسی دا سود فکس ڈپازٹ او سیونگ اکاؤنٹون چی کم کٹوتی کی ساڑھے 7% سود چی کم لگی اگے نہ 2.5% حکومت کٹ کی زکات نامائے پہ کہو پیمان ہوا ہے چی خریلا بنارس ہے اور پسر کی نخران آوی کی گی غل چی پا سوچا پلیٹ کے واہ چی علواتی جوڑی گی نو پا سود چی دا زکاة نامکی دی دا حلالی گی اگا دا سود دا زکاة پیسے نن منگلا پا سیاسی رشفت کے راکڑ لے کی گی اگا دا سود دا زکاة اگا دا سود دا زکاة پا پیسو بیا چی دا زکاة ممبرانی کم مقرر کری دوی خدای پا تناکو سٹکوری کا ٹولی دوی ہوالی چا غریب لیا نہ ور نکڑا انا عزیزا واللہ العظیم ز چپ خبت پوئے
او ما دی خپل خدای ته څه ویلی دی. نو چې ماخام می ویلی سهار یا کار کړی او چې سهار یې ویلی ماخام می په سلویخ کاله کې می سر نه دی ټیټ کړی د دې د دې غدارانو او د دې بېمانانو او د دې اسلام د دشمنانو دے دا قرآن و دا حدیث دا دشمنان کو چزما او زایا لال زب دوی تا سر ٹٹ نکم نبای او منم ترغ پورے چی ترسو دا پاکستان قانون قرآن شوے لی کدا ایمان تاسو کے نو واللہ کا ایمان تیر کر حاجی محمد امین صاحب دے اللہ غریق رحمت کی اگر کہ لوئے درد دا شریعت راوستو او پا ملکی کنو دا درد بزر کی پیدا کے چی یا اللہ ترغیب پارام نکینم چی ترسو پورے میں دا پاکستان قانون قرآن کرے دی ترغیب منم امنا نا نخبارو نا تاسوارا اور از گو رہی نظام دل تبادل شو دا خلق دی اول بیاو تا ٹوکرائی ٹوکرائی کی دو اس بل تا ٹوکرائی ٹوکرائی گیرو والا گورا خپا نشئی زما دا گیرا را شئی کلا کئی نو کبیا گیرا پسی بادو بیا منو بیاد نو گیرے والا وزیر چا سر خبری کئی بل ورطا والا دا غاسی دا خلا چنگنی ورے خلا بند کا خلا دی دا مرک پنارا تا پشن وغا غصر خبری کئی تا خلا چنگنی ورے تا چل دے لاس در کی داس ملا سو لاس در کے السلام علیکم سنگا ہے خری جوڑے بسنا غریب سڑے لاس در کی السلام علیکم جوڑے طبیعت خلق متبر لاتے جوڑے تکڑا ہے خری جوڑے منگ جو مدر دا زین ہم سڑی شی پدا سی چھوازم نہیں ولی اگر سرد سے دی دا پیسی تیلری کا دا غلو ڈے رہے دے کن دے تو پیسوں کو سکھنے سڑے کی پا دولت سکھنے سڑے انسانیت کو پا دولت نشی رحمانا کبوت سلزل دسرو شی انسان نہ دے دسرو درو بوت تسوک انسان ہوئی انسانیت پا دولت نہ دے انسانیت چی دے اپا انسان بیت دا فقیران چیو دی سر دولت نہ ہو دولت مفتی محمود چه وفات شو دولت ور سره نو زامنو جامع خپلو کې ویش کړي مولانا یوسف بن نوری چه وفات شو جامع تقسیم شي والله کانا ور سره وا حاجی صاحب چه وفات شو زامن په پردو خټو کوټو کې ناشې انسانیت پکې څومره شان څو مقام څو نو انسانیت په دولت نه ده انسانیت خدای سره پر رابطه او په تعلق کې ده خدای او رسول سره دی رابطہ او تعلق او انسانیت ته دی نو زما عزیزانو قران او حدیث تراجی شه د نیکانو بزرگانو اولیاء او هم نشینی اختیار کړي دعاګانې ته الی خپل نیکان شه اگر زمون جمعه تا تبلیغ والا راغلی اغه اعلان کو چرونو کې نه د رسول الله صلی الله علیه وسلم یو څو حدیث به بیانې خلقو کیڑا ہے واغس کے روان ذرا پاسے دا مالو درے گئی بند کئی دروازہ چھ سوک بار پرین دی طالب منڈا کا دروازہ ہے بند یہ بندی کا کونٹا ہے تا ملاس مال آگا یہ قادیانی ہو دے سنی جگڑا ہوا چھ دا سنی دیر تنگ کرو کا نا نو ٹوپائی کوزا کلو دے قادیانی لے پدے پوزا یو ڈغر آور کرے ویل تن سمی گے اللہ بے ٹکری آتے لے ویل بے ڈغر تن سمی چلا پوزا پی ماتا کہ ویل اس کو بپڑی ویل بات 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 نو مالتا سو نا سمی گے اللہ بے ٹکری آتے لے کونٹا ہے تمیلا مال کی نہیں کی نہیں دل خبر آو آور اعلانو شو چی کی نہیں دا پیغمبر حدیث بیانی دا مولانا الیاس رحمت اللہ علیہ تبلیغی نصاب کی چکم حدیث کی دا بیانی او تاسو تی روان شو نو کتوے چی زوزگار نیم نو پا قیامت کی با پیغمبر ستا شفاعت تا مزگار نیم کتو پا دنیا کی داغا حدیث اوریدو تا مزگار نیم ٹھیک شو
اعلان وشو چې کینې رونو د یو آیات ترجمه کی یو عالم دے بزرگ دے یو آیات ترجمه ووري او ته وز وزګار نه نو د قیامت پورز با الله ستا بخنی ته مزګار نه ما په خبرو پوهیږي